no. No, he's gone. He's got sucked in. Yeah, Hassan Ali has just let in. Assalamu alaikum malguro da taso ka to Hassan Ali de bal taraf la da gori ji da kedmor de che prade de da bal watan de aw hedrali le tasali war ka no pakhto ki matal le che we khpul na pradi khin di ji ki ga matal bilkul sahi khabar da Hassan Ali dumra ziyat bada swali pa Hyderabad bani we khuyar Peshawar zalmi team sara match dauran ke da kedmor sara hum batmizi kade wa chunke che milma de kho aga wala hum sa jawab warno ko aga wala smile ko no der da afsos khabar da Hassan Ali da se wali ko wali padi wa jo ko che Hassan Ali Peshawar zalmo wala kam owner de aga release kado matlab khpul team ne bahar kado no aga sara bal option no zake bahar kado agam da khpali majburai pa wajah bahar kado Hassan Ali chun ke khap lar de khudi ji ke der mh war kar kade matlab der bakwas kar kade de che ta yo junior sara da se galat treatment ke yo junior ta dumra chagai war pasi wakhi chod shi aga der khas score kade 18 bal 36 ran ji kade dre chaki wali dwe pa ki choki wali di der khap lar de Hyder Ali chun ke da Hassan Ali de action pa wajah Hassan Ali de amal pa wajah der jat pukhtana da Hassan Ali نہ خفہ دی حسن علی چے سومرا مخ کتل ودی دی کی د پختنو ډیر غټ لاسو پختنو کړه چې د پېښور زلمینه د گیم کولو نو د پختنو ډیر زیات سپورټ کړه او پختنو چې کم پلیئر هم سپورټ کړه هغه ډیر مخ کتل دي پختنو چې کم دی گیم سره ډیر زیات شوق لري او په سوشل میډیا باندې ډیر زیات اکټیو دي نو کم پلیئر چې دای سپورټ کوي نو هغه خامخا مخ کیږي اوس دانی لګوري شانواز دانی دی هم ډیر زر مخ کیږي انټرنیشنل ټیم کې باندې گیم کوي ډیر زر زکر پختنو سپورټ دی ور سره نو حسن علی چې دومره مخ کتل دي سره د حسن علی منم چې ښه گیم کوي بالنګ ښه کوي د خود نه ډېر ښه بالران دي چې هغه په سیټ ناستې هغه لا انټرنیشنل لیول نه دی وتی دی چې مخکې تللی د پښتنو په سپورټ باندې تللی او دی بیا اوس را پاسي پېښور زلمو پلیرانو پسې چغې وایي مطلب بدتمیزي ورسره کوي او بیا میلمنو سره بیا Hyder Ali سره ډېر زیات پښتانه ته خپه دي مختلف قسم پوسټونه ورپسې په سوشل میډیا باندې شیئر کیږي نو د افسوس خبره دا ده چې عمدې حسن علی له دې پروموټ کړې عمدې پښتنو او اوس دې لګیا دی عمدې پښتنو پسې چغې وایي Hyder Ali پښتون پلیئر دی او ډېر ښه پلیئر دی انټرنیشنل ټیم کې سلیکټ شوی هم دی T20 ګیمونه کړي دي ون ڈے ہوم کڑے دے اور ڈیر مخ کے بلاڈ شی ینگ ٹیلنٹ تے 17-18 سال ایج دے دا شاہ نواز دانی ہوم 17-18 سال ایج دے نو ڈیر زر بدے مخ کے راضی انشاءاللہ او دا حسن علی کی دے چے حسن علی بار شی ٹیم نا زکا دنا خ خ بالر نا روان دی تا سو گوری وسیم چے کم دا اسلام آباد بالر دے ڈیر خ بالر دے حسن علی تخپل روز معلوم دی زکا ری دا غرن کئی او بل سی پشاور زرمی دے ریلیز کڑے دے نو غی سر بل اپشن نو جاوید افریدی سر صرف دا یو ریلیز اپشن نو سر ریلیز مطلب ٹیم نا بار کول نو ټیم نه بارکول لکه په عزت باندې دا نه چې په عزت ای باندې په عزت باندې بار کړی دی مطلب اور دی بیا هم را پاسي پېښور زلمو سره بغز او کینه ساتي پلیرانو پاسي چغې وي نو دومره خپل پلیر هم نه دی خو بیا هم چې دی دومره مخ کې تلې د پښتنو په سپورټ باندې تلې دا یو شاډ غونټ ویډیو وته سره ما شیر کا امید لرم ویډیو بر اساس خو خوشي وي د نور ویډیوز کتور لپاره جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ پیج لایک کړئ او کمنټ ضرور کړئ والسلام